خپلا هندس پریبم یا سرکم پا موسیقای بطی رشپکم زرب پچل ولو دکم چی یاری نکڑی زی سکم مور خمینه دا چی دوال حساتم تا کرتن بار ملا کڑی دا کولی استانه می حیا کڑی دا تا کرتن بار ملا کڑی دا کولی استانه می حیا کڑی دا چی دی نامرا تا چاو مغستی زما کمزوری زلد رزا کڑی دا چی دی نامرا تا چاو مغستی زما کمزوری زلد رزا کڑی دا چی دا با خوبی نم که غار کنما دا امن چغه یو مولا کڑی دا چی دا با خوبی نم که غار کنما دا امن چغه یو مولا کڑی دا او دا غچ خاندی خاندی بیاو خاندی ما دی سڑی پسی جڑا کڑی دا دا غچ خاندی خاندی بیاو خاندی ما دی سڑی پسی جڑا کڑی دا او چی کم سنان تا دی خیری کڑی دی اغی سنان در تا دعا کڑی دا یو غزل بلوام چی جون لالو سکون لالو جانان نشتا جون لالو سکون لالو جانان نشتا اوس می بل په زړه کې یو ارمان نشتا او تل چې به علاج زما د زړه کوو اوس هغه طبیب نشته درمان نشتا او منیر صاحب هسې به ځان بولي رهبران د کام هسې به ځان بولي رهبران د کام نه به کې یو د باچا خان نشتا او ځکه مړاوي شوي دي ګولونه ټول ځکه مړاوي شوي دي ګولونه ټول باغ کې چې رحمت د باران نشتا او لاس چې مې له سره سنان واغستو ښکاري چې په سر مې اوس اسمان نشتا او وي ستا د مینې زولنې چې څوک پخپو کړي خپل تمام ژوندون به تیر د لیونو کړي او ار ماښام د انتظار کې څوک ولاړ وي لیونۍ شي چې یقین دې په وعدو کړي هېڅ پایده ورته میلاو نشي د شمې پتنګان اسې ځان سوې په لمبو کړي او دلته خلک د دولت په مینه مستي دلته خلک مینه کله بې پیسو کړي او تا که هېر کړلو مغروره یاره خیر دی خو سنان به بیا هم ستا په سر پښتو کړي چې ستا په مینه کې د سر په ماتېدو مین دی دا لیونۍ اشنا دي ځکه په کوسو مین دی او بې وسه پلار یې په چرګ بانګ وختي دي اړی له درومې کمزر په زوی په ټیکټاک و په نشو مین دی او دغې سړي ته ګوره دین او دنیا دواړه ګټي هم جوماتونو ته ځي هم په میکدو مین دی وای خلک په چا باندې مین شي شاعري شروع کړي خو سنان جان په حقیقت کې په پښتو مین دی او چې ځان له کینم اشنا د ګوتو شمار کوم زه به تر کومې یاره تا ته انتظار کوم او ته نه پرتونه په سادونه په ممبر خوروې زه په سندرو کې خبرې د چنار کوم د یوسف مخو په سیالۍ کې چانه کم نیمه سوداګري به زه د مصر په بازار کوم وای ته مې هم ځان ته مې جانان ته مې هر څه سنانه وای زه لیونۍ یم چې تا ته بازار کوم او ستا یادونو کې اوسېږم په فکرونو کې اوسېږم چې مکتب په لاره زما کتابونو کې اوسېږم ته زما نه څه خبرې نورو زړونو کې اوسېږم راته ښکاري امن راغې دې خیالونو کې اوسېږم دی اویل سنان جانه ستا شعرونو کې اوسېږم ستا شعرونو کې اوسېږم وای توره شپه ده او رڼا ته ضرورت دی مطلب دا چې زما تا ته ضرورت دی او دا خاموش چې درته مورې زه ولاړ یم زما صرف ستا دعا ته ضرورت دی د دنیا په حادثاتو کې دلګیر زړه راته وایي چې خندا ته ضرورت دی او دې غمجن غمجن ماحول کې سنان جانه زما تا ته او ستا ما ته ضرورت دی.